Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qadarmano raglam char sadida aga bi wasarulla dwala sturgi karnagi qadarmano sanga jita su katilyo suraz makhul raglam zama di rur jadalo devil chi zama su ta pusnagi mala allah taala khul zwani raklewa zama yaran zama dostan zama khpal khpalwan ma sar be khmina kula ma kar baratlo زبور کرد لما زما به خیزت کو خوینن پما داس روز راغله چې زده حادثه ښکار شم داغه لوج زما دوړ سترګو کار پر خود او زما یار ته پوسنه کی دوست می ته پوسنه کی خپل خپلوان می ته پوسنه کی ولی ز غریب شم زما په جیب کې 2 روپې نشته او سترګو می کار پر خود مخکې زکه زما خپل خپلوانو یاران دوستانو چې جیب کې را سره پیسې وي قدرمنو اغه आवाज ما اوچت کو پاره کې زما یو خورکه و د 15 روپې رولې غلې په ویډیو باندې ما د اپس سب نمبر چولو بیا زما یو ورورو غسر د مارا به توشو مسافر دی هغه ته ما وې هغه ما ته رولې غلې 18500 روپې د دې رول لپاره ویلاړ بشي دغه پیسې به ته ورکې ما سره پیسې دغه پیسې دغه رول ته ورکوم چې موږ تاسو لګې دوه غلې وکې دا ما سره پلاس کی اتل لزر 1500 روپے دی او 1500 روپے زما دی رور ته را لګلی شو دی نو ټوټل به زمون د لګواز د خدمت لوجه زما دی رور ته ډیر زرا 1500 روپے ملاو شي رور جانو دا واخ لګنا دا اتل لزر 1500 روپے دادی 1500 روپے تاسو یو خورګر لګلی وی ټوټل تاسو ته ملاو شي ډیر زرا 1500 روپے دا واخ لرومه او دواره ډیر کوا او چا چې سمرسته کړی دا اغي رور او خور ډیر دعا وکړه دا غرور شکریا دا کوم دا خورکه شکریا دا کوم چې ما سره په یو ټلیفون باندې په یو ویډیو باندې ما سره باندې ته کوو دا ډیر زره سره ډیر زره 1500 ډیر زره 1500 روپے امدا ډیر سره کوو دا دا ډیر جات شکریا دا کوم ما سره دا نه الفاظ نشي دا شکریا دا کوم خو ډیر جات مننه ډیر جات شکریا دا کوم دا نور خلکو تم دا دا کوم چې د سترګو نظر مې لګینه مخکې ډرایور ومه مخکې ډرایور ومه او څه کسان را باندې رااله په سره دوړه زو وشتمه نه دا کسانو پته لګیدا نه دا کسانو پته لګیدا نه دا الله بخير بابا الله بخير قدر منو زاغ زوانان ده نندغه یو سوال کومه تاسو خپل گریوان کې سوچو کې دام زما ستاسو د ځوان دی دلم الله تعالی زما ستاسو د ځواني ورکړی دا فونن دا غزوان دی چې نن پس روستر ګجاړي نن زما ستانه ګیله کې زما ستانه ګیله من دی چې ولې تاسو زما خیال نه ساتي ولې زما سره دوستی پرېګ دی زنن بے وسه شوم زنن غریب شوم نو زکه ما پرېګ دی زما مسلمانان رونو چ کله تاسو د یار دوست خیال ساتي او کله به داسې روز راشي نو دا غینه زیات خیال ضرور ساتي چې داسې روم می داو نه وای چې کله ما سره پیسې به کله ما ګټه وټه کوله نو مال یاران دوستان راتلو زما خپل خپلوانو ته پوس کو چې نن زه غریب شوم نن په ما داسې روز راغله نو وایا زما هغه خلکو لري ته پوس نه کی نو دا روز نن جاړي دا زما ستانه ګلمند زکه ما ته ته پوس نه کو او موږ ته نفرت نه کو موږ دې نه پروتونو کو دا الله درزا را پاره هغه مخیر حضرات تم سوال کوم چې دې رور سره خدا غ دې زره 1500 روپے امدادو شو
پدې بدوم رشي چې میاش گزاره به پوشي راشن به پیرا واخلي خو مزید دته د علاج ضرورت ده دته د پیسو ضرورت ده په کور کې دغه شان دینه سه دوړ سترګې کار نه کی د الله درزاره پر را پاسه چې دا سرونه د زمکه نه رچت کو او لکه د خپل ځان یې حساب کو او د خپل زړه مينو تور کو ان شاء الله الله به من خوشاله شي او زما داسي بيوسه زما داسي معذور وروبه مزید نور نه جړي چې موږ تاسو سره ولاړو